بچا جی بخیر ہاں جو جوندے تھکا وی لگ لگ دوست کو زکات کی راتا کو اے نماشم پور نکی چکے ہاں ہاں پاسو گورا دو بوس کیم چې بیا ځای کوي کې کم اس کم یو درس کورو نه خبر کوي چې هغه زنانه خو مطلب دا کلی نه راوړي چې بل کلی نه راوړي په کلی کو دوه په ملاوي دي دا مسلې دي دا مسلې تاسو مال کې بیا ټول زاده چې په کوم نه زیرو مانی زی ال د لار شي عزیزانو دا په منظمه طریقه باندې د زمنګ ذهنونو ته بیا خاص کر پښتانه او دا قبایل په دې باندې دي انګریزانو تاسو ریسرچ وګورئ کتابونه وګورئ زمنګ په ذهنونو باندې خو ریسرچ کړی دي چې دا خلک کم خو روان دي موږ ډیر زړه دوکه کیږو کله پښتون تاریخ تاسو وکړه موږ غړ غړ ریاستونه قبضه کړی دي خو واپس رانه تیری دي واپس رانه وری تیری دي موږ جذباتې نه معمولی خبر رته چا وکړه بیغه بس شي وکم ولا ول چې دغه ځکه جنت ته موږ روان خو دا موږ نه وای چې موږ دغه ځکه جنت کم دي جنت خو برازي چرته کله برازي په خا مالو برازي پوت باندې چا د جنت نه ملاويږي تبدیلی وا تبدیلی سره چرته لاړه درې پرې دلته وزیر اعظم راغی سره پنځه پرې وزیر اعلی دلته راغی دلته مطلب بوډو نه ولې گیپتی تا وکی لاړ شي دي زینه تا کار دلته کړی دی دا تیر پنځه کال حکومت دی پټوی دلته تیر شو په دې علاقې زموږ د گاون سړیو ولټا بغلاګانو کې گیر شو په 90 کروڑ کې یو غلا کې گیر شو په 38 کروڑ په بل غلا کې گیر شو دا شر پړنو نارال چا دې ته پوس کړی دی په دې علاقې کې دا کم ځوانان چې ماته مخه مخکاري ماته په دا ټول عمران خان او عمران خان ستا پورت باندې عمران خان نه راخلاصيږي یو سړی دی وای مونږ ټول یو ټوټو راځي ایمینه به مونږ دی پټیای جوړ کو خدا برات سو پسټام لګي زما په دې میا مې باندې عمران خان راخلاصيږي دوی بچی تا خپل ناری بیوالی زمنگ نر وزیر آلا و زمنگ خپل وزیر آلا پر رس خطک تلا آلی دوی ازاد امیدوار و بسخان دی دا ازاد امیدوار تصرف دی پیوٹای واری شی دل دراشک ار کندیڈیو جی اگر ادا تا پوزو کاری سیبا تو خم دا ازاد نو دلی دلی بیر دا من زلال پاٹی دا من زلال تا با چرت زی اسم نئی که باغت سا بہت تری گنٹی ٹیم دری او رسی ٹیم بی دا بزان لخپل یو پاٹی ٹاکی اگر پاٹی که بدا اتحاد کی نیزان سر نشل پری دی نیزان سر نون پری دی نیزان سر پیپل پری دی دا بل دزی 72 کنده پس به واپس دل ترازی دا سو کم ځان سو پټی کې په اتحاد کې نه اخلي دی پوری دې ځان شرمولې دی مطلب مشران اس پکړي دی مړي د قبر نه رسېلې دی نو عزیزانو لک سوچ وکي خاص کر دا کم ځوانان چي دي خپل ځانونو پیژنې کاروان رحمان کامیاب کړي دی علاقې کې د ترقې کې کارونه مونږ مخ ته راشي مننه بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم ناګرانو عزیزانو مشرانو خوشانو خصوصا شیرالی صاحب جاوید صاحب اشرف خان صاحب او خان رازق صاحب ستاسو د منخورو شکر ګزارم په دعوت را کولو او دا غونډه را جوړولو باندې یقینا زموږ د ټولو ملګرو هر ملګری چې کله په دې چوکۍ ته ودرېږي یا الیکشن لډول غواړي د هغه دا دعوی چې زه به د خپلې علاقې لپاره کار کوم او بیا دا دوام لري چې تېر شوي وخت کې کوم ملګري پاتې شوي دي د هغوی به احتساب کوو او دغه احتساب په ناره باندې خلک ډېر خوشحاله شي او زر روپۍ چې زه به د ګریوانه رانیسم څوک وایي زه به الټه را ځوړندومه او دا زما ملګري ته زر زر لاسونه وکړه که هغوی ګیندای رښتیا وګړه
حتی چې هغه نه داسې کولی شي او نه زموږ قانون کې دومره گنجایش ته چې هغه داسې کار وکړي، خو بس هغه وختي طور باندې خلک خوشحاله کړي او د خلکو ذهنونو ته یو خبره کوزه کړي او زموږ د پښتانه په دې ډېر مست دي چې بس زر زر پسې لاسونه وپړکه او خوشحاله شي اوږه دان نر دی. پوره داسې نه دی، هر هغه کس چې په کار پوهېږي او کوم کار لی ته ولېږي چې هغې نه فایده اوچته کړي، هر هغه کس چې په کار نه پوهېږي او د خپل مقصد نه خبر نه وي، صرف دا مقصد دی چې بس الیکشن ګټل دی او بس شپږته سیرې غاړې ته اچول دي چې خلک راته ووایي چې وګوره فلاني زوی مې کتل. نه، داسې خو به تاسو پخوا وخت کې هم ډېر خلک پارلمان ته لېږلي او د هغې په علاقه کې به د هغوی صلاحیتونه به هم کتلي چې یاره هغه د دې صلاحیت دی چې هغه په علاقه کې کار وکړي که نه، یا علاقه کې د خپل قوم رهبري وکړي که نه. نو تېر شوي وخت کې چې کله زه اکثر دي ځکه دا خبره کوم ولې چې په دې ډېرو علاقو کې به څه ملګرو ډایلاکونه ایستل چې را تېر شوی کوم ایم ایل اے یا بلال یا هلال د هغو موږ احتساب کوو تاسو به یې ګورئ. وروره زما احتساب کو چې ته کې نو په کار شول دي کلو کې وګرځې کلي په کلي وګرځې زما به څومره خلکو له فایدې ورکړي، څومره خلکو له کارونه ورکړي، ځکه کلی به مانه پاتې نه وي چې هغې ته به ما کار نه وي رسولی. اوس دوی دې د خپل مطابق وګرځي چې دوی چونکې صوبه کې حکومت لرلو وفاق کې حکومت لرلو پکار دی چې دوی تاسو ته خپل کارونه وشماري. زه به ته د خپل دې علاقه کې چې ملګري تېر چې راشه کتاب کلاو کړه چې څومره ملګرو لهم کارونه کړي، ولې چې زموږ د علیمزو اکثر ټولنه غټه مسله به د سکول اوبه وه چې د سکول اوبو نه ټول نه زیات مسایل چې وو د دوی دویمه دا چې د علاقې حالات یا روزانه به چېرته اپریشن وو روزانه به دلته مسلې مسایل یا په دې علاقه کې یا په دې خوشا علاقه کې څوک به زموږ علاقې مسایلو لپاره راتلو، چا به پکې خبره کوله. ډېر داسې پارټۍ والا دي چې اوس را پیدا شوي دي کسی بھی سی شروع کی چې خدمت هم کړی دی، زه حیران شوم چې دا دوی به لا څنګه خدمت کړی، که په جیل ته وو یا به ما پسې راغلی یا به بلال پسې راغلی یا به زما پلار پسې راغلی، که نورې دې علاقې د ترقۍ حوالې سره څه مسئله په هغې پسې راشي. اکثر داسې چې کومې علاقې نه کومې مینې ته ډېره توجه نه وي یا دغه علاقې نه ووټو ته نه راځي، نو هغه علاقې باندې د هغه هم توجه کم وي. دا یقیني خبره ته کوم که زه ما کبل دی او کبل دی که د تیر شوي ملګري پاتې شوي دي په سیاست کې، نو هغه د هغې علاقو طرف ته د هغه توجه کم وي. نو زه موږ اکثر ملګرو ته وایو چې زموږ مخکې په دې 2008 کې چې موږ الیکشن کولو ډېر مختصر ووټو د بلال، خو بیا هم ډېر خلکو له کارونه وکړه، چا سره زموږ عزیزولۍ نه وي، چا سره دوستانې وي، بیا خلک را ژوندي کول او دوباره هغوی سره خپل تعلق استوار کول. بیا په 2013 کې د بلال ووټونه چې وو هغه تقریبا 9000 ته رسېدلی او 2018 کې 22000 لږبږ ته رسېدلی. یو آزاد امیدوار دپاره دا اسانه خبره نه ده چې هغه دومره خپل پوزیشن مستحکم کړي په خپله علاقه کې. زه ورته وایم تاسو ما سره شرط ولګوئ، هر هغه کس چې اوس ولاړ دی یا د عمران خان صاحب په نوم ولاړ دی یا د بل مولانا صاحب په نوم ولاړ دی، دا د آزاد امیدوار ولېږي او سار دې خپل حیثیت وګوري چې دوی څومره حیثیت دی په دې علاقه کې. بیا به یا د کور وټونه اخیستي یا به د دو کسانو وټونه اخیستي به دغه به حیثیت. خو زه دومره تکړه یم چې کم از کم په خپل خدمت باندې په علاقه کې هغه خپل نوم او د خپل مشرانو نوم ژوندی ساتم، به علاقې له کار راوړم. بیا دې نه مخکې زما احتساب یې کولو یو ملګري راغلی په دې نوم باندې چې د هلال احتساب کوم، هغه چې کوم ډایلاګ ایستلی وو د دروغو ډایلاګ چې زه به یې نیسم. کله چې یو سړی ته ګیر کړي او تا سره ثبوت وي هغه خوند کوي، اوس دې غریبانانو سره ثبوت هم نه خو بس هسې به ودرېدل او تاسو به ورته خوشحالېدلی چې تقریر به یې وکړو دا په نتیجه به ډېر رشتې نامتوس هغه بخېږي. اخر دا چې لږ وخت تېر شوی نوم او ته باقاعده یو کال مخکې د دوی د حکومت ختمېدو نه مخکې نوته یو کال مخکې زموږ په یو ځای کې پروګرام وو چې هلته موږ باقاعده اعلان ویلي چې موږ به تاسو سره یو کال پس ګورو، یو کال پس به ټول ریکارډ سره چک کوو. هغې وجه دا وه کله چې دا زموږ ترقیاتي کارونه